چنن د دغه پونډر ګورمنټ په شاج تاسو ولاړ او رام مستلته د عوامو د پاره غو کردار ادا نکو هغه د سن د 1982 نه روانه د 2022 پورې چې څو لغلاګانې کړې وي هغه ځان ته مار کړې نن هغه د ګورمنټ چې کوم جوړ کو د خپل لغلاګانو د بچاو د پاره جوړ کړې دي نن تاسو ګوره د نیپ کې سورې ځان ته مار کړل نن تاسو ګوره هغه چې کوم داکي کړې وي هغه ځان ته ختم کړلې خو افسوس خبره ده دا کوم عزت مندو چې زمونږ عوام زمونږ غریب عوام ته ریلیف ورنکو خو یو خبر ته کوم نن میډیا کردار نه ده کوي او نن زما هر یو فرد باندې دا سخت روانه ده او ان شاء الله عزت مندو ان قریب دا خلک ستاسو دروازو ته روان دي ستاسو کوڅو ته روان دي د پی ډی ایم په شکل کې چې څومره خلک دي دا کم ظلم یې چې شروع کړی دی دا کم کمرتوب مهنګایي راوستې ده د دې جواب ان شاء الله مونږ د ووټ په ذریعه ورکو او شړو بیا د دې بیا ځکه عزت مندو نن تاسو وګورئ د آی ایم ایف شرط څه دی نن یې بیا ورته شرط دلیلی او هغه تاسو ته یم عزت مندو نن زمونږ په عوامو باندې یو بل ایټم بم ډزوي او هغه دا دی چې 8 روپۍ پر یونټ بجلی د باندې ګرانوي او 50 روپۍ د باندې پټرول او ډیزل نور هم ګرانوي عزت مندو دا ولې دا د دې جوړه چې زمونږ نه دا ګورمنټ لا نشي خیر دی په عوام قتل شي خو چې زمونږ وو ګورمنټ بچاو شي او مونږ دا 15 میاشتې د دې حکومت نه مزې والو راځه یو ځل بیا د عوامو ته ځو او د عوامو فیصله کړو چې ستاسو پاک دي او په دا پی ډی ایم پاک دي عزت مندو نن دا کما زمونږ احتجاج چې دی د دې مقصد دا دی چې په دې ملک کې د پوري د عوامو ته ریلیف ورکړي تاسو وګورئ عزت مندو میا صاحب خبر وکړله تفصیل خبرې وکړلې چې په هغې کې زمونږ کله ګورمنټ ختمېدو په خزانه کې 22 ارب ډالر پاتو 22 ارب ډالر زمونږ د خان صاحب په ټیم کې وو په هغې ټیم کې لنګرخانې چلې دي هغه ټیم کې پناګانې وې په هغه ټیم کې زمونږ د پاټو مختلف خلکو ته مونږه صحت کارډ هم ورکړی وو نن تاسو وګورئ د پاټه صحت کارډ هم بند شو پناګانې بندې شوې لنګرخانې بندې شوې او بیا هم زمونږ چې کوم دا امپورټنټ او بشر مخرج راغلي دي نن تاسو وګورئ دا غي باوجود په خزانه کې 1 ارب روپۍ پرتې 1 ارب ډالر خو دا یو خبر ده کوم ان شاء الله راتلون کې چې سب پوزیشن دې د 5 تاریخ انصاف د عمران خان سب فیصله ان شاء الله غو زمونږ د پاره ولنه او اخیری مونږ په عمل کوو ډیر